اسپیرینس څنګه خطر شو هولډې په خیر بس بندر راجول دی لخه لوبلی دی السلام علیکم درنو دوستانو الله تعالی دې کې شروع او جوړ وسېګه نلمر ته خو چې نه ښکاری هغه خو څنګه دلته راغلی وخستا بندر هم جوړ کړی مرخ خلاص درګر ته پټی کړی دي نخ کاری والا کې شیخ دا چې د خواته به مخ واړو مخ کاری ژوندګه سایت پر بي بي جوړ کړل اے نه دغه علامت اس کو جامه خو بلال زما خبره واوري زمونږ استادو کامیابی چې دا هغه په کلیم کې ده نو او دې کلیم د پاره مهنت ضرورت دی بس چې موږ او تاسو اکسیډنټ وکړو انګلینډ کې نه ګاډی چې چا سره یې اکسیډنټ به کوي یا به کلیم کوي او کامیابی ټول همدې کې ده انګلینډ کې نور سلامونه نیکی هلی احترامات بس بندر راجول دی له خیره زمنګ دا یو ورور چې دی انجینر صاحب اکمل جان دا لاست ویک د عمرې نه راغلی او هغه بل ورور چې دی ډاکټر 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 یو سلام مقدار ور تازه رالو ترکی نه سلام د ټول ترسی اسپیرینس څنګه خطر شو هولډې په خیر هولډې په خیر تیر شو زه شکر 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 بس دا غلې ویلکم د پا د ارونه لړو ته نه هست هلا سواجو شکه چا
يا رادا كاميرا مين سوبر خسارة جيم ذا بريمس جول اوكا لافلي داي لافلي ويذر واو سنجا فيلينك على كانو اوه مباشر دير زاد خيسا وهذا فخن لا غادي يزوك وزاد Yeah. What's going on? Oh. Tell me again. Why should we get? Ah, what's خارجانه لږ شه سیستم هم ټول صفا ګډه رخصته ورځ ویخه سیستم راول زو ټول مخړم ان شاء الله بیا برازو بیا هم دا چقلیټ کوو بالکل ان شاء الله منصور جان انداګه کې واچو دا پلاستیک دا پلاستیک